ماشومانو باندې د موبایل اغیزې. له حده ډیر د موبایل استعمال یا تلویزیون کتل د 15 کالو څخه کم عمر ماشومانو په وده کې منفي اغیزه لري. خپل ماشومان له یو بل سره په لوبې، د شیانو په جوړولو، د کیسې په لوستلو او نورو فعالیتونو وهڅوئ. دیزه او ماشومی اپلیکیشن د ماشومانو لپاره د لوبو او ګټورو فعالیتونو څخه ډک دی. همدا اوسې وړیا ډاونلوډ کړئ.